مخکې یو وخت کې د مارتونګ مولوي صاحب چرچا وه نو هغه وخت کې ملا به په دې باندې و چې جامع المعقول والمنقول ووي عقلي خبر او منقول جامع دی نو هغه وخت لاړ اوس د قرآن وخت راغلی دی نو قاري صاحب چې کوم بیان وکړه نو زه د دپاره شیخ القرآن نوم کړم زه ته قاري صاحب مزه نه کوي نو د ده بیان نه وروسته بیان ته حاجت هم نشته خو دوی یې نو څه خبرې به وکړو الله دې رحم وکړي مشر لاړ شي اوس د کشران نه اهله پاتې شي هغوی د هغه مشرانو قصې کوي نو یو څه واقعي بس تاسو ته ذکر کوم حسین علي سره ځان خبرې کړې هغه ما ته دا واقعه ذکر کوله چې حسین علي د شیوخو چې کوم استاد حسین علي دی ما ډېر ملګري شو پنجاب ته دغه پورې پنجاب ته لاړو هلته د پهلوانانو مقابله وه لګېدو نو کوم چې شیخ القرآن دی استاد دی د حسین علي صاحب وی چې دې سره هغه وخت کې دیوبند کې محمد یعقوب محتمم وی هغه ته یې ورکړې دارالقرآن جوړ کړه که دارالحدیث یې جوړ کړه نو اوس خلک وایي چې پنجپیریان دیوبندیان نه دي د دیوبند بنیاد ایښی دی نو حسین علي صاحب او د لاهوري عالم دو شپږ شلې عمرې کړې وې ځان قصه کوله شپږ شلې عمرې شپېته حجونه یې کړي وو ځکه پنځله پاسه 200 کاله دا عمر و نو شیوخو قرآن د هغوی نه زده کړی دی پېنی شیخ به واقعه ذکر کوله چې حسین علي صاحب راغی سیند کې هغه به قرآن دغه کو خو به پېنی شیخ ما ځانه قصه درس کې کوله ما ته وی چې ته ډوډۍ پخوه زه به ډکې ټولوم حسین علي وی رحمه الله وی ما هغه خان و ما اوړو کې لاس دغه کوي اوړه لاس ته ونښتم راغی وی دا د خانانو شی نه دی وی ما ته پرېږده وی هغه وی اوړه دغه کته ډکې ټول کړ نو داسې خلقو تکلیف قرآن باندې د الله پاک فضل دی تاسو هم کشران یې مانه ټول زمونږ په وخت کې قرآن چا پېژندنه کتابونه به وي مثال به راغی به وي چې تطبیق وکړه استاد به قرآن ترجمه کول کفر نو دا د الله پاک فضل دی دا د چا نه راغی د شیوخو نه پېنی شیخ به دا تکلیف واقعه ذکر کوله پېنی پنجپیر شیخ وی حسین علي هغوی ما محشر خوب کې ولیده رپېدمه محشر کې الله طرف نه وویلې شو ولې یارېږې تا صورت انعام نه دی لوستی نو هغوی دپاره خوشخبري د جنت په خوب کې ملاو کېدله داسې خلقو بل شان د خلقو دا واقعه پنجپیر شیخ ذکر کوله نو قسم قسم تکلیفونه څه انتها نشته هغه تکلیفونو سره هغوی د الله کتاب رسول دی د الله فضل دی کتاب د الله پاک چا پېژندنه قاضي حمدالله ساغوجي او فلان کې دا به وي قرآن سره نه پېژندنه نو د الله پاک غټ رحم شو نو شیخ به په دې صورت آل عمران کې د تنظیم دغه به ذکر کوو چې تنظیم دپاره یو څو شروط دي چې په دې باندې مسلمانانو تنظیم هله برابرېږي چې دغه شروط سره برابر یي یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله حق تقاته اول دا ده چې عقیده به صحیح که عقیده صحیح نه وي نو بیا تنظیم نه برابرېږي یو وایي زه پیر ته ځم قبر ته ځم ښځه وایي زه پیر ته ځم قبر ته ځم بل وایي زه جومات ته ځم نو اتفاق نه راځي کورنۍ اتفاق ختم شي یو وایي زه لیډرانو څخه ځم فلانکې غواړم بل وایي زه جومات ته ځم اتفاق نه راځي عقیده چې یوه شي نو اتفاق راځي د الله په فضل باندې اتفاق چې د هغې عقیدې یو کېدو سره عقیده یو کېدل قاري صاحب بیان وکړو دویمه دا دی حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون الله پاک وایي چې تاسو په اسلام باندې مرئ طریقه د نبي علیه الصلاة والسلام اتباع د نبي علیه الصلاة والسلام باندې مرئ که دا قانون نه وي نو بیا اتفاق نه راځي تنظیم نه جوړېږي ځکه یو به وایي زه چرس کومه بل وایي زه جومات ته ځم یو وایي زه سود کوم حرام خورم بل وایي حرام مه کوه نو اتفاق نه راځي
اسلام چې د اتباع د رسول الله چې نو بیا راځي. درېیم دا دی چې واعتصموا بحبل الله، مانګولې ولګوئ د الله په کتاب. د الله کتاب باندې اطلاق د حبل شوی دی، د جهنم نه چې بچ کېږي نو د الله په کتاب. حقیقت دا دی چې کوم بیان چې وکړه موږ ته پته ده د الله کتاب عمل موږ څخه هم نشته، نورو څخه هم نشته، خو د الله فضل دی وکړي. نو د الله کتاب باندې عمل. او وروسته آیات کې الله پاک وایي چې تاسو جدا کېږئ مه په حکمونو کولو کې چې د زړه برابرتیا یې نکاح کوم فلانکی کوم دا کوئ، سود مه کوه، ناروا مه کوه، زنا مه کوه، شراب مه څښه، نو دا نه کوئ. الله پاک وایي دې حکمونو کې جداوالی مه کوئ. د الله پاک ټول حکمونه ومنئ، ټول حکمونه. اوس موږ تاسو ځان ته ګورو چې څه دی. وروسته آیات کې الله پاک وایي چې تاسو شئ جماعت جوړ شئ، چې دغه عقیده خو یوه شوه، اسلام په تاسو کې راغی، قانون ستاسو قرآن شو، منشور ستاسو قرآن شو. منشور چې قرآن نه بیا خلاف، یو وایي زه د انګریز قانون ته ځمه، بل وایي زه وکیل نه سمه، بل وایي زه بل څه کومه، بل وایي زه جومات ته ځمه، شریعت کومه، فلانکی کومه، نو بیا اختلاف راغی. اوس خو ټول په دې وخت کې دا قرآن هېر شوی دی، خو مخکې به د امیانو دا وي، یو به یې زه جومات ته ځمه شریعت وکړو مولا باندې، او بل به یې زه انګریز قانون ته ځمه. کله به شریعت وکړو پړ به شو نو بیا به یې کیس داخل کړه. نو منشور چې د الله کتاب نه وي نو کامیابي نه راځي. وروسته کې الله پاک وایي چې تاسو نه جماعت دې جوړ شي چې خلق د الله کتاب ته غواړي. جماعت عبیدالله سیندي صاحب ویل دی چې جماعت اثر ډېر وي. جماعت چې جوړ شو دغه اثر یو سړی وایي باید پرېږده دی هسې وایي. تنظیم چې برابر وي جماعت جوړي. عقیده یوه شوه، اسلام خبرې اتباع د پیغمبر وشوه، قانون د الله کتاب شو، جماعت جوړ شو، خلق غواړي نو خلق راځي، تاثیر ډېرېږي. نو الله پاک وایي تاسو جماعت جوړ کړئ، جماعت جوړ شي. بل عبیدالله سیندي صاحب دا خبره کړې ده چې یو سیاسي جمهوریت دی، شیخ به بیانوه، یو سیاسي جمهوریت یو قرآني جمهوریت دی. جمهوریت ډیروالی ته وایي. قرآني جمهوریت جوړ کړه، قرآني جمهوریت. قرآن دپاره خلق ډېر کوي. نو د هغه کرسۍ هغه ویلي چې د جنت کرسۍ ده. نو اوس قرآني جمهوریت موږ تاسو کوم ځای جوړ کړو؟ موږ تاسو واومنې کوم ځای وي، ځانه کوم ځای وي، جوماتونو کې کوم ځای وي، هر ځای پکار ده، هر ځای عالمان دي. او د دې شاته غټه خبره نشته دی چې یو آیات ترجمه وکړي نو کثرت به جوړ شي. قرآني جمهوریت سیاسي جمهوریت دې ته وایي چې د مشرۍ دپاره کثرت جوړ کړي. نو د هغه کرسۍ په اسلام آباد کې راځي. د عبیدالله سیندي صاحب عجیب خبره کړې ده. نو پکار دا دی چې دې جوماتونو کې سړی قرآني جمهوریت هر وخت کې راځي او د الله کتاب بیرته کې او ترجمې کوي نو کامیابېږي. او وروسته الله پاک وایي چې خیریت تاسو کې هم داسې راځي چې تاسو جماعت جوړ کړه او خلق د الله کتاب ته وغوښتله، خیر نه الله کتاب اخیستی دی، حدیث اخیستی دی، او بیا امر بالمعروف او نهی عن المنکر وکړو نو تاسو کې خیریت راغی. د امت خیریت تاسو کې راځي نو هله راځي. نو موږ تاسو دا وکړو، هر یو وایي لکه یهودو دا لن یدخل الجنة الا من کان هودا او نصارا. هغوی به جنت ته نه داخلېږي مګر یهود او نصارا. زموږ تاسو زموږ دغه دعوه ده چې جنت ته نه داخلېږي من مسلم. دعوه خو صحیح ده، خو مسلم معنا هر سړی په ځان کې دې راولي. صحابه به یېرېدل چې زما به څه حال وي، غټ خلق یېرېدل چې زما به څه حال وي. او موږ تاسو ته خو ایوي چې ته ستا به څه حال وي، نو موږ تاسو کنځل کړو چې زما به دا حال وي. نو خامخا دا دی چې دغه کېدل امر بالمعروف او نهی عن المنکر دا یې او دا صحیح طریقه سره تنظیم جوړ شي د مسلمانانو او نور هم غواړي د الله کتاب ته. دا د الله پاک عظیم شان نعمت دی چې دې وخت کې د الله کتاب ظاهر شوی دی، ډېر شو په قبرونو باندې الله پاک رحمتونه نازل کړي. بل شیخ القرآن به د سورة النمل دو واقعې ذکر کولې. یو د هدهد واقعه به ذکر کوله، هدهد واقعه به ذکر کوله، او بله د نمل واقعه به ذکر کوله، لکه شیخ یې نمل واقعه. نو هغه به وي چې الله پاک
خپل په کتاب کې واقعي ذکر کوي دا د بارام شهزاده او د ګل اندام قصې نه دي. الله پاک چې کتاب کې ذکر کوي د فایدې لپاره. میږي واقعه ولې ذکر کوي؟ هغه خپل د قوم حفاظت کړی و. وی میږو تاسو خپل ځای ته شئ چې سلیمان علیه السلام لشکر تاسو ونه چپئ. قوم حفاظت کړی و. نو شیخ به وی علماو خپل د قوم حفاظت وکړئ، هلاک شو. هلاک شو. د قوم حفاظت کېږي د الله په کتاب سره. د الله کتاب خور کوي. پنجپیر کې د الله پاک کتاب دومره خور شوی و. یو وارې امیر و د جامع مسجد. شیخ وی د جامع مسجد امیر څوک دی؟ هغه پورته شو، خوشحاله شو. بیا ورته چېرته فقهي مسلې کو تا ته چا ویلي چې د آیاتونو ترجمه وکړه؟ موږ ته وښو خط ورکړی و زنانه چې د آیات ترجمه کړله خطا کړله. نو قرآن ګوره چې هر جومات کې وویلی شي، هر ځای کې وویلی شي. بفضل الله بشان د علماو سره ډک دی. علما په ځان لازم کې چې دې وخت کې موږ به تاسو ته دغه کړو، امیان لاړ شي نو څنګه دغه به شي؟ نو هغه به وایي چې میږي خپل د قوم حفاظت کړی، عالم خپل د قوم حفاظت وکړه. او بل دا دی هغه د صحابو صفت کړی چې دوی به تاسو وچقئ خو خبرېږي به نه، خبر به نه. او بیا سلیمان علیه السلام دا خبره دغه شو، جواب ورکړ. سلیمان علیه السلام یې تا ته پته نه ده چې د پیغمبر او صحابه دي، موږ خو ظلم نه کوو. نو میږي وی چې ما دا ویلي چې دی به خبر نه وي. نو تبسمه هغه خندا وکړه، خوشحاله شو. نو بیا د مطالبه وکړه چې شیخ یې وی. نو نن ورځې حقیقت دا دی هر څه دی یو بېلمازه دي. مېبر شي موږ تاسو ورپسې ګرځو، زما کور جوړ کړه، زما لاره جوړه کړه، ما ودان کړه، ما دغه ته راځه شه خدای وروسته کوي، دا به کېږي، دا به راځه. دا لفظ کفر لفظ دی، دا شرک دی. بیا نهي شرک کتابونه ویلي چې ته راځې شي خدای راځي، شرک دی. نو داسې ګډوډې خبرې به کوي. میږي نه زموږ ستاسو عقیده بده ده، ځکه چې دغه شي اول موږ تاسو ورپسې ګرځو، موږ دا نه ته مشر شه، او چې مشر شي بیا د هغه نه مطالبې کوي. تمام ورځ ورته مطالبې کوي، یو مطالبه وکړه، یو مطالبه کوله. نو الله پاک د میږي واقعه د دې د وجې نه ذکر کوي. او د هدهد واقعه شیخ به د دې د وجې نه ذکر کړله. یو دې ته اشاره دی چې چڼې یې خو غیرت د ایمان په ځان کې وکړله. هغه تللی دی، کتلی دی، مشرکه ښځه یې معلومه کړله، واپس راغل دی. بل دې کې اشاره دی دې ورته چې د خپل کشرانو غور به کوي. لکه سلیمان علیه السلام تپوس وکړه چې څه شو هدهد؟ دلته زموږ ستاسو واړه کرکټ دی، چرس دی، لوفري ده، سر نه تپوس نشته، سر نه تپوس نشته. نو خپل د کشرانو موږ تاسو تپوس هم نه کوو. د ملا چرګک خوی زموږ سره کشران کې شته نه، ځکه شیخ یې وایي چې آداب نه دي زده کړي. آداب چې زده کړي نو بیا دا ټول راځي. نو دا دواړه خویونه د دې لپاره ذکر کړي دي. سلیمان علیه السلام واقعه د هدهد. بل شیخ به وایي چې هر سړي په خبرې باندې اعتماد ونه کوي. ملا چرګک خو خبره وکړه، لیکن سلیمان علیه السلام بیا دغه لپاره خط سره یې ولېږه، او بیا د هلته نه سوال جواب یې راوړه. بلقیس یې وایي چې وله مال ولېږئ، مال چې ولېږه هغه واپس کړه. نو تحابو هدیه کوئ، یو بل سره مینه کوئ، ولې بېرته لېږل؟ کتاب ویلي چې دا رشوت اسلامي دی. رشوت اسلامي دې ته وایي چې ته د مسلمانۍ خبره مه کوه، زه تاله روپۍ راکوم، دې ته رشوت اسلامي. نو بلقیس وایي ته ما باندې رد مه کوه، زه تا ته روپۍ راکوم. رشوت اسلامي حرام دی. نن انجیوز دی، قبول دی، تمامي رشوت اسلامي. مخکې ورځې ګاډي کې وو، کوستاني دته نه وو، فلانکۍ ښځه کې پۍ نشته، فلانکۍ ښځه کې فلانکۍ نشته. دا ثابته خبره ده چې ستنې وایي، ستنه ووایي د ښځې پۍ وچ کړي، پۍ وچ شي، ماشوم دپاره دغه راوړي، پیکټ یې باندې راوړي. هغې کې د مفتي رشید احمد صاحب ویلي چې دې کې د خنزیر چربي ده. خنزیر چربي لکه مخکې شیخ وایي چې بې غرضه کېږي. نو د خنزیر چربي ده اوس تا هم بې غرضه د دې د وجې نه شو ماشوم دی هغه وخوروله. نو هغوی ځان کې بحث کوي، فلانکي ځای کې ما دومره ښځې د کوستانۍ سره دی پېژندلی نه و،
فلانکۍ ښځې ما داسې کړې فلانکۍ ښځې ما داسې دلته بشام کې کوز شو منصیرې نه رالم ما تاسو څوک یې موږ ججالي یو نو ما تاسو پنځه خدای د ښځو باز کوئ د پیو باز کوئ مسلمانان یې دومره کفر خو نشته ورو لاړل نو سطر چې ختم شو د دوی د وجې نه سطر ختم شو ښځې وګرځولې سرتوره یو ځای وګرځولې بل ځای وګرځولې بل ځای ټول سرتوره وګرځېدل د دوی د وجې نه نو موږ تاسو مسلمانانو کې الله په غیرت هغوی غیرت دی یهودو کې غیرت دی خپل دین شایع کوي پیسې ورکوي هر څه کوي څوک وایي چې 70,000 روپۍ هم ورکوي غواګانې واخلې وروسته پیسې به موږ ورکړو او دا امداد دی فلانکی دی نو هغوی خپل دین شایع کولو دپاره شروع دي او موږ تاسو خو جنت ته تللي یو زموږ دین که ختمیږي خرابېږي هر څه پکېږو پرې هم نه چې زما دا دین فلانکي سره اسلام ته لاس اچول دی چې زه خفه شم یا د نه بیکاټ وکړم دا نشته نو د الله کتاب نن چې چا دغه کړی حقیقت دا دی چې داسې جمع جوړولې هم خبرې دي چې د الله کتاب مقصد معلوم شي او د الله کتاب شوق پیدا کړي ذلک الکتاب لا ریب فیه اول کې ویل دي چې د الله کتاب داسې یو کتاب دی چې د دې په مضمون کې څه شک نشته یو مسلې کې شک نشته که سړی وي شک دی نو کفر دی نو هره مسله سړی زده کوي وخت یې مولوي صاحب وي چې ته ټول مسله زده کوي بله مسله زده کوي بله مسله زده کوي نو بس اصلاح به راشي نو الله پاک دې فضل وکړي رحم وکړي او دا جمع چې چا جوړه کړې ده هغوی سره الله پاک احسانات وکړي څوک چې حاضر شوي دي هغوی سره هم احسانات